السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خواږه خوسته ټولو ته هرکلی کوم. شپږیزې هر یوه ټیم ته، د شپږیزې د هر یوه ټیم هر یوه لوبغاړي ته، د افغان کرکټ د هر لوبغاړي هر مینوال ته ډېره مینه، ډېر سلامونه، ډېر درناوی. هر کله راشئ، قدمونه مو په لیمو. زه ډېر خوشحاله یم چې ما ته خوست د افغانستان د مینې یو ولایت وښکارېدو. هغه په دې وجه چې ما دا باور په خوست باندې پیدا شو چې خوست به د افغانستان د هر بچی، د هر بچي، د هر ژبې د ویونکي، د هر ولایت، د هر سیمې سره مینه کوي، غېږه به ورته پرانستې وي او افغانستان به د ملي وحدت، د یو ملت جوړېدو، د پرمختګ، د مینې او د ښکلا په مزل روان وي. کرکټ زه خپله ډېر ستایم، د جنون تر بریده ورسره مینه هم لرم. دغه اتلان چې دلته وځلېدل، کله چې نړیوالې لوبې کوي، یعنې چې دومره لږ فشار پرې راشي، زما زړه به نو خدای خبر دی چې په څه حال وي. خو بیا هم په دې کمو امکاناتو کې زموږ د کرکټ لوبغاړو په نړۍ کې خپل ځانونه ثابت کړل. نن نړۍ چې ته لاړ شي چاته ووایې چې زه افغان یم، درته خامخا د افغان کرکټ د یوه لوبغاړي نوم اخلي. زه د څه موده مخکې یو سفر تللی وم، بیا یو دکان ته لاړم، د بنګلادیش یو دغه دکاندار د بنګلادیش یو ځوان و. نو ما ته یې وویل چې ته څوک یې؟ ما ویل زه افغان یم، د افغانستان یم. هغه دومره هیجاني شو، په د خپل هیجان کې یې وویل، نارې یې کړې، وایي راشد خان، محمد نبی، رحمان الله ګربز، دغه نومونه واخیستل. نو ما ورته د دوی د کپتان شکیب الحسن نوم خولې ته راغی، ما هغه ورته وویلو. نو ده بیا غېږه راکړه. خبره دا ده چې کرکټ دا باید ومنو چې افغانستان دپاره یې په د خپله برخه کې یو ځلا ورکړې ده، یو ښکلا یې ورکړې ده، یو الهام بښونکی دی. یعنې د افغانان په هر څه کې استعداد لري، خو صرف چې زمینه سازي ورته وشي. کرکټ زه دغسې الهام بښونکی بولم چې که چیرې زموږ ځوانان د علم د تکنالوژۍ په ډګر کې مینه ولري، نو دوی ته دې وګوري، دوی د هم د علم، د تکنالوژۍ او د حکمت سره داسې زړونه وتړي لکه د کرکټ اتلانو چې ورسره تړلي دي. نو په علم، په حکمت، په تکنالوژۍ کې به هم دا وطن مخکې ځي، همداسې په هره برخه کې. زه ډېرې خبرې نه کوم. زه کله کله افغان ماشومانو ته، نجونو هلکانو ته ساده ساده شعرونه وایم. زموږ یو ملګری په ای آی کې د ترانو په شکل باندې اړوي. ما افغان کرکټ ته هم یو دا ساده شعر ویلی دی، خپلې خبرې په همغه ساده شعر باندې. نو بس کومه، بیا به نور دوستان راشي او د خپلو خبرو د بس کولو نه مخکې عامو نهنګانو ته مبارکي وایم، همداسې د راشد خان ټیم سپین غر پړانګانو ته هم چې ډېره ښه بازي وکړه، دوی ته مبارکي وایم. په دې کې ډېر ځوانان داسې وځلېدل، سلیزې یې جوړې کړې چې مخکې موږ نه وو پېژندلې. یعنې دغه مشعل، دغه ځلا به پسې روانه وي او انشاءالله افغانان به په دې برخه کې او په نورو برخو کې د نړۍ سرخیل ګرځي. نو دغه شعر چې دا یو ساده ترانه ده، ماشومانو ته ما د کرکټ په افغان کرکټ په اړه باندې ویلې ده. دا ترانه ده، وایي کرکټ د مینې د نغمې نغمه، یعنې کرکټ ټوله مینه مینه ده، د امن، سولې او جذبې نغمه، د جنگ د ماتې زولنې نغمه، افغان کرکټ د ولولې نغمه، د ژوند د مستې ارادې نغمه، د غزلیزې غوندې شپې نغمه، د سباوون او د سپېدې نغمه، لګي خوږه د ټول جهان په غوږ، د هر چا زړه ته ورنږدې نغمه. کرکټ د غره د سر سندره شوه، کرکټ د غره د سر سندره شوه، د کلي کور او د کوڅې نغمه،
شوه په شپېلۍ کې د سپونکي راشنا د شینخالیو د خیمې نغمه په اننګو کې د وطن مسکا کرکټ د مینې د نغمې نغمه. ډېره مننه. کاروان صاحب همدلته اوسېږئ. موږ تاسو لپاره ستاینلیک لرو او د ما همکار ښاغلی همکار شاکر صاحب به ووایي چې څوک یې تاسو ته وړاندې کوي. د افغانستان کرکټ بورډ د عمومي رئیس ښاغلی میرویس اشرف ورته کاروان صاحب ته به ستاینلیک ورکوي او کاروان صاحب اخواته مخته شي. ښې تشویق کوي. موږ باید نور په ژوندوني باندې خپل مشران وستایو. باید تقدیر یې کړو.